او حنفی مذهب دا دی چې کله د مقتدی امام وي او امام قرائت کوي نو مقتدی به قرائت نه کوي. دا حنفی مذهب دی. دلیل خاصی ډیر دی، خو یو دلیل د سورت اعراف 204 نمبر آیات دی او دا نازل شوی په باره د مانځه کې دی. قرآن کې الله تعالی فرمایي اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. چې کله قرآن لوستی شي نو فاستمعوا له، تاسو ورته غوږ کېږدئ او چوپ شئ. لعلکم ترحمون د دې دپاره چې تاسو باندې رحم وکړی شي. د دې آیات نزول دا د مانځه باره کې شوی دی. المغنی د ابن قدامه او فتوا ابن تیمیه کې یو روایت دی. مغنی د ابن قدامه کې دویم جلد 119 صفحه کې او فتوا کبرا د علامه ابن تیمیه هغه 22 جز او 150 نمبر صفحه باندې دا روایت را نقل کړی دی. وایي چې د دې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون د نزول نه وړاندې چې کله به مقتدین امام پسې ولاړو او صحابه کرام به رسول الله پسې ولاړو نو کان یقرؤون خلف الامام، د امام نه رستو به هغوی قرات کو. فنزلت واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. نو دا آیات نازل شو چې کله قرآن لوستی کیږي نو پس تاسو ورته غوږ کېږدئ او چوپ شئ. دغه شانته امام احمد بن حنبل د مذهب امام دی. هغه وایي چې دې باندې د جمهور علماو اتفاق دی چې دا آیات کریمه په مانځه کې نازل شوی دی. چې کله امام ولاړی مقتدی ورپسې مونځ کوي او امام قرائت کوي نو مقتدی به خاموش کیږي، غوږ به ورته ږدي. او بل دا دی اذا قرئ القرآن عام دی نو مانځه ته هم شامل دی او د مانځه نه غیر چې قرآن لوستی کیږي هغې ته هم شامل دی. نو چې کله قرآن لوستی کیږي نو غوږ ورته کېښول پکار دی. سنن ابی داود کې روایت دی ړومبی جلد 123 صفحه کې باب من کرہ القراءة بفاتحة الكتاب اذا جهر الامام، دی باب کې دا حدیث راوړی دی او د حدیث راوی حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ان رسول اللہ انصرف من صلاة جہر فیہا بالقراءت. نبی علیہ السلام یو ځل مونځ وکړو جمع ورکړه جهر باندې قراءت وکړو. چې کله مونځ ختم شو نو ویل هل قرأ معي احد منکم آنفا، لږ وړاندې چې ما تاسو لا جمع درکوله نو تاسو کې چا تلاوت ما پسې کوو؟ یو کس ورته ویل فقال رجل نعم یا رسول الله، د الله نبی ها ما تا پسې رستو قرات کوو، تا مخکې قرات کوو ما در پسې رستو قرات کوو. نو حضور علیہ السلام ورته وایي قال انی اقول، حضور ورته ویل زه درته وایم انی اقول ما لی انازع القرآن، ما لی انازع القرآن. تاسو را سوالې جګړه کوئ قرآن کې چې زم تلاوت کوم تاسو هم را پسې کوئ. ما لی انازع القرآن. نو دا حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وی چې فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله فيما جهر فيه
النبی بالقراءة من الصلوات حين سمعوا ذلك من رسول الله صلی الله علیه وسلم. چې کله د حضور علیه السلام نه دا واورېد نو هغه نه بعد صحابه کرامو به قرات نه کاو. دې باندې د احنافو ډېر دلایل دي او مذهب د احنافو دا دی، لیکن بعض کسان داسې کوي چې هغه امام قرات کوي نو هغې پسې وروستو هغې هم قرات کوي، نو هغې دلیلونه پیش کوي. هسې خو ډېر دي، خو یو دلیل یې ډېر زیات مشهور دی، لا صلاة الا بفاتحة الكتاب، دا حدیث دی. او قرآن آیات هم وی وذکر ربک فی نفسک تضرعا وخیفتا دون الجهر من القول، سورة اعراف 205 نمبر آیات دی. نو یو خدا دی چې دی کې د سورة فاتحه ذکر نشتا، وذکر ربک فی نفسک، او دا قول چانه دی کله چې دا آیات کریمه د مانځه په باره کې نازل دی. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، دا د بخاری شریف او د مسلم شریف روایت دی، لیکن دا حدیث کم چې دی د دې نور طرق مشتا، لکه څنګه چې قرآن یفسر بعضه بعضا دی، د قرآن شریف بعض آیاتونه بعض حصے بعض جملے د نورو جملو د نورو آیاتونو د نورو حصو تفسیر کوي. دسې احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم بعضې د بعضو تفسیر کوي. او که چېرته د یو مسلې متعلق تمام احادیث راجمع نشي نو هغې پورې د حدیث مطلب نه واضح کیږي. نو لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب، بیا خو به دې مطلب دی چې د جنازې مونځ چې کوي دا هم صلات دی که او څوک د جنازې په مانځه کې سورې فاتحه نه وایي نو مونځ یې نه کېږي، حالانکه دې باندې چا قول نه دی کلی چې چا د جنازې مونځ وکړو او سورې فاتحه پکې ونه ویله نو جنازې ونه شوه. دغه شان یو کس دی هغه جمع ولاړه ده، وروستو راغی امام سورې فاتحه ویلې ده، امام پسې ودرېده لیکن رکوع کې اوسه شامل شو، قرات کې شامل شوی نه دی. نو رکوع کې چې اوسه د امام سره شامل شو بیا اوسه سجده مو وکړه، نو دا رکعت د مقتدي اونیو کوي نه نیو، رکعت یې وشو که ونه شو. ظاهره ده تمام علما د شریعت وایي چې رکعت یې وشو. که څوک امام پسې سورې فاتحه فرض مني او کو فرض یې نه مني ټول وایي چې رکعت یې شوی دی، نو چې ته وایې چې لا صلاة الا بفاتحة الکتاب نو بیا خو په کار دا ده چې دا رکعت ونه شي که نه، خو د هغې باوجود هم رکعت کېږي. نو لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب د دې نه معلومیږي چې کله یو مقتدي امام پسې راشي او اقتدا وکړي او په رکوع کې وکړي او د رکوع د موندلو د وجې نه دا رکعت موندلی کېږي، نو دا حدیث خو به هم دی که نه چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. نو پته ولګېده چې دا حدیث کم چې دی دا د امام د پاره دی او د هغه کس د پاره دی چې هغه ځان له مونځ کوي، منفرد وي، منفرد د پاره دی او د امام د پاره دی، د مقتدي د پاره نه دی. او عمده خبره چې دا د امام د پاره دی او د هغه کس د پاره دی چې ځان له مونځ کوي، دا موطا امام مالک کې د حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نه هم نقل دی چې لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب د هغه چا د پاره دی چې هغه امام وي یا مقتدي وي. دغه شانته
یو مشهور محدث تے عبدالبر داغه کتاب دے التمهید څلورم جلد 488 صفحې باندې یو کم 50 صفحې باندې غلي کړي دي چې دا چې کوم حدیث ته چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب محتمل للتاویل خاص دا دی یو خاص تاویل احتمال لري هغه تاویل هم دغه دی چې دا د امام د پاره دی او د مقتدی د پاره دا منفرد د پاره دی مقتدی د پاره د کس د پاره چې هغه ځان لمونځ کوي منفرد وي چې کم کس امام پسې دی نو هغې د پاره دا حدیث د هغې په باره کې نه دی نبی علیه السلام ویلی چې لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب